مقام وزعما کی جعل الخور خور دے مدینی تراشا دلتا حالت نور نور دے حضور گستاخی ندا برداشت کرے دا مدینی منور دا جانان مجلس لگے دلے دے دا مدینی منور دا جانان مجلس لگی دلے دے دی دوران کی دا یو دا مکی مزدمی مہاجر یو دا مدینی منوری انصاریو دا پوبوی جنگوش پوبو بانی جگڑو شو خبگان را گئن سوک سپیڑا پکیوش کولی مہاجر آواز کرا مہاجرین اور رونا غرش ہے الدکی دا مدینی اگر انصاری شید یا کچھ دکی چھے دا مدینی انصار اور غرش ہے لو درم کوڑ جوڑ سی جی جنگ جگڑ جوڑ شوا قید و جہان پکی حال زلیو کی خبر اخلاص شوا آغازے کی عبداللہ ابن عبی خبر شو عبداللہ ابن عبی خبر شو خود ما دا خبری بگوری لگ پا غور غوری پا غور جوازی پجڑام کردی کلی که زو جاڑا موتو جاڑی لغوگون کلو کئی لغوگون کلو کئی چی لگ دا سہن مکارو کی اگا غزی کی آوازو کشی زمدینی منواری لزم زی زدمندی قبیلی والا سڑیما العیاذ باللہ حضور مبارک سم و سم سم و سم دا بی عزت دیو دا صحابی بی عزت دی دیزه دا مدینی منوره نو دای بزه پا بی عزت ای بانی دا دی مدینی منوره نو باسم اگا خبر قید و جہان سڑی ورواستو شی عبداللہ ابن عبی دا خبر تا رشتیا کردی دا یو دم سڑے سوڑی دو وید اخده پیغمبر دا خبر مانے دا کردی تا دا چا دروغ ویلی دی اقید و جیان صحابی تو پر مل وی صحابی دا دروغ ویلی وی وی محبوب ما پتا ایمان روڑے دے اوستا صحابی دروغ خدا منافق دی دا دی ایمان ندے معلوم صحابی دا درون شو مدینی منوری تا اللہ جبریل علیہ السلام روڑے گلو محبوبا داستا صحابی چی کم خبر کئی دا عبداللہ ابن عبی کرے دا عبداللہ ابن عبی دا خبر خبر نوڑی دا قید و جہان پا مجلس کے صحابی ناس تھے او دا چاہ زویرے ام دا عبداللہ ابن عبی زویرے دا عبداللہ ابن عبی زویرے او دا دنم ام عبداللہ دے حضور مبارک تو فرمی المحبوبہ ذا خبر شمتا صداغد وجل اعلان کرے دے نو پدیکلی وطن کی ذو سیگا موزد مدینی منوری ما نو محبوبہ خبر چیمو وجنما تبلوی مسئلہ جوڑے شی وزما پلار دے بے پخپل سنبال کم زما پلار دے زما بے پخپل سنبال کم بس ہمارا جوان دے نگر جی خنور خلق تے رستو کا زمادہ پارا با مدینہ کی پیغور جوڑشی حضور مبارک و تو فرمان چی ما خدا غدہ و جلو اعلان نرے دا عبداللہ بشے دا عبداللہ نوبی بشے دا خبال بابا جان مخیلہ روان شلو تاریخ لکل دیئے دا دے پلار او دا زیب دا سیخ پلو کی مینوا چی مدینہ منور کی بد پلار او دا زیب خبگان راغ نا دا دے پلار او دا زیب دا دے زیب محمد مثال بے ورگولو دا اقای دا دی عبداللہ ابن عبی او دا دے دا بچی مثال بے ورگولو کچھو گورا دا پلار او زیب پر یوبر سنگ مین دی چیوارا گئے مخیت چوگور پلار را روان دے جی پا
په اس باندې سور دی وی بابا را کوشا د د پړ کې دا و چې زوی می کې دې شي ست په لار راغلی خراب شې د ګریوان دی ونی وو به بچیا دا و دې تا زما ګریوان ته لاس واچو هغه و دې تا زما محبوب ته لاس واچو محمد رسول اللہ تلاش رہا چھو دے دے او دے چھے کلک نو نو حضور مبارک تے عرض کو چھے یا رسول اللہ دمرا محبت مالم لا رہ کر دے چھت دا مدینی پر تاریخ کی یو پلاوی لے دمرا محبت ندے ور کرے خستا مقدم ماستا محبت ماتا دمرا مقدم دے چنن بدا دغی پلار سر روڑا مستا سوکے بے غرزو یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی ماشاءاللہ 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 ارمی دی پور کو گلونو بلار دخپل مرئی ننی ولی دے دے دیکھ رہے وانلا و تیوی بشیا داولی وی بابا زمان استا خبر فیصل بنن پدی کی گی یا با ممڑے او یا با دیمبو یہ خدا خبر ہے ترا بانی گزار گزار بدر بانی زکم پلاس وی وتوی گزار بدر زکم یو دا خبر ادا چې بردم دینا نو دا پلار چې زویف شنو دا زی بی بی پالوان شی پتا کت کے زور کی نو دا سی اچھتی نی ولی ہو یو دی پدی بردم چی یا بمری ہو یا بمرم او دویم خبر رہتا دا کوم چی تب دا دی خپل کابینی پا مخ کے مکمل اعلانو کی چی پا کائنات کی عزت من انسان دا اللہ محبوب دے او پا نن وقت کے بدترین و ذلت والا انسان زان تب بگوتے نیسی چی زد ذلت و ذلیل انسان زائم دا پا دیر پریدم او کدغنی نصر قلمو وائم لارکم دے فاقدا ناغوتی بچیا زز جلی موستا محبوب عزت مندے وی بابا یو ذل بیا ہوایا وی بچیا زز جلی موتا اللہ نبی عزت مندے وی بابا بدرم دل پورا کا وی بچیا زز جلی خیما استا محبوب عزت مندے روغ انتی دخپل بچی دے گریوان لگو تیو ویستی ورازوس مدینہ کی گرزا رادوس مدینہ کے در ولی پنامو سے رسالت او دا قید و جہان پا صحاب محبت بانے او دا دوی پا عزت بانے صحابہ یو ٹیم کم دیو مقین رسل شیوی دی دا خو مشہور واقعہ دا دا سیدنا خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تول کائنات تحکارن دا چی کفار اونی ملو سچلی و سرو پا پانسائی بانے ادرو چی پسلی بے ادرو ابو صوفیان چی خوبیبا بس یو ٹکیو کا دمر اوہ چی ارمان ننزما پسے پیغمبر دلتا والار وے دا اللہ محبوب دلتا والار وے او زخپلو بچو سر وے نکو فاروی چی دے دیر و حل سر و دیر و تکلیفون سر بدد دا رنگ رق رس پر رس بانے کمزورے کے دو نہار بے ساتے سا تکلیفون بے ورکون او یا چی مون داشتے کے دتا اوکڑو لو و دا دانانگی تک سرشو آئے آئے دا دانانگی تک سرشو سترگی تک سرشو مونگوی گدر چا چادوین و دراپو نو خجور پول بدل دا سی سر سرک دا الوان پشان او اگا سرکی دل دا دانانگو اگا دا دیری غسینو او تیری چاپ سوفیانا دا دی کم خبرو کا
زه خوایم چې حبیب دلته کې د حضور په نامو زر زر قربان شي. او زما په زندگی کې داسې وخت را نشي چې دا قید و جهان په خپې مبارک کې ازغې مات شي. خدا قید و جہان ذات پر دمرہ تکلیف نشم برداشت کولے. خو عبداللہ ابن عبی چکل مرش زلیل سڑیو کنو آواز رانا گئے چکل وفات کے دنو عقید و جہان لے سوال جواب رولے گو لچے مالا خپل قمیس رولے گا مالا حضور مبارک لے پکا بچ لے گلے وے تا صبح یو جواب را کوئی چی اگر پوئی دو اللہ نبی خب بھی چکر دا تپوس کو چاکای دو جہان لے پکا بچ لے گلے وے تو تا صبح سوئے چی نانو و پکا بے سڑے خرابی کن خرابی تا صبح داوے دا اللہ نبی خب بھی دا اللہ نبی حضور مبارک والا رخب غاڑے کمیس لے گلے وے داد عقید و جہان اغا حکمت ہو پا دغ یو کمیس لے گلو بانے دا سرور کونین پا دغ یو انداز بانے دری زر کافران بدین منور کی مسلمانہ نشیوی دی دری زر کسان و ایمان رو رے دے دا عقید و جہان دا اخلاق ہونا او دا دوی دا سوش دا او دا دی دا محبت نا او دا دی حکمت با دا غی تعلیم پلار سے ورشے او دا قید و جہان دی دور اندشے دو گوری چی دا حضور مبارک دا نظر سوچ سمرا لوی سوچ وار انسان دے اللہ